څوک ما وی دا خدای ور کړی مولیان مولیان نو څوک مولیان په څه شي مې لګا دې مولیان خو ما لا وخت مې نه پوه شو څه دي هغه بل مې د اسلام را ولما ادریس مولوی صاحب چې شهزاده مولوی صاحب دی په سیاست کې بس کار نه لري د نتی نه دی سیاست کې وسه مکه خپل پلان کې چې ما لا نه وای ساده د مولوی صاحب نه شي سره ولې را ولما چې تا ولې وسه ته پوه شو کنه خوره دا ما باندې دا څګه یې څه ده ته به تاسو وو څو شو کنه او وتال ته یې چې نو ته ونه وینې نو ساده ټول د خټه به کوی دا امر قانون دې ته له قسم په خدای کرمې له وخت کې دې ولې باخته و ته مو دې باخته کړل څنګه مو شو بابا مو شو دې نه جوړه راځي او خپل مې نه سره خو کلا بابا لا دې او کلا په لندن دې په دې کې اسلام آباد کې سفر او خان ته نه کوم ما دې دوه کې ما غرمې په بولی باکه خو دې و هغه زور نن خدای دې زو راوسته دا نو دې ګونو دې به دا اتاو پماده اخو اخو خپل خور او چې سره په خپل لیډر په سیم خبرې کوي ما نه اندښنه کوم چې په دې پلان مې مو غیم دا خپل لیډر په خپل لیډر مې کارا وا په بلې ګیم را وسپري دا مې کارا وا خدای کو چې په په مولا په سي دی راځي په دې په دې دا نه ته خبره وکړه لا دې غلامي نور به پتا کې دا غلانا لار بم په خپل عمل جنت ته ځي او تو دښته به دغه بم په خپل عمل راځه دا غږ ونیم غږ دې دودا دې زما کې دا دې هلي وانه نه کنو لیډر دې نه یې راته کوجی به خبره کوي هم بیا په تمون شي کوي کوم یې کنو منګه یې کاته پرې خو نن مو پسې کې په ادریس مولوی چې په دې مون کې په لاړې او پسې دې ادریس مولوی چې په مون مون کوم منډه په جنا زم کوي زم مون د مر څنګه د نن څن وا سي دي او په نه پېدې ځکه ته بل من څه دې نه اته پرځه د مولاتو نو مې خېرې موږ بلمبې خو دې بمبا لې دې جنازه مم کوي ها دې وته کوي دا فلا موږ د سره په حاجه ته ما خو تیار ونه کړې دې نو موږ یې مر خپل مر کړې اغه ما دې کار کړی کنه دې به کار کړی دا کار یې جانو کړی باور په لاس کې نشته نو کالی تی وی کې دامن نه لاله خولې تاسو ما د یو نن صدر کې د خپل کالی جو ها بل طاقت وکې ما طاقت به تاسو وکې نه دا زه طاقت وکې چې د یو نن مشه طاقت یې څخه یې فلري دا ټول د پکې نه کوپ څه کوي په خپل نن دې نه کوم مثال دا څه کو سبق وایي ما نه کوته نو سبق ورغان ځا له لکه